اللهم اجرنا من النار. یا الله د جهنم اور نن بچ کړه. دوستانو دا دنیا اور ده او دا یو کوکر په پخه کی او یو کړای په پخه کی او یقین وکړئ چې داسې ګوره وای وای بس بس نور لاس نشم ورنږدې کولای. سوچ کوای چې جهنم لمبې به څنګه وي، جهنم اور به څنګه وي. یو عالم ما ته وی چې جهنم اور مثال راکول چې که چا جهنم اور ولیده نو دنیا په اور کې به خوب وکړه. وای سوچ کوای کنه، یا الله تم جهنم اور نه بچ کړه. آمین ثم آمین. خو جهنم اور نه داسې نشي بچېدی چې الیکشن یې وکړي، داسې هم نشي بچېدی چې ایم پی ای شي، او داسې هم نشي بچېدی چې ایم این ای شي، داسې هم نشي بچېدی چې فیکټری کارخانې جوړې کړی، او داسې هم نشي بچېدی چې لکونه کروڑونه روپۍ وګټي. جهنم اور نه بچېدی شي چې یتیم پالنه وکړي، د کونډې خیال وساتي، معاملات تکړي، معمولات تکړي، په ژوند کې منافقت دروغ نه کوي، خېګړې کوي، روخ کارونه کوي، ګڼکپي پرېږدي، دروغ پرېږدي، او غلا پرېږدي، او خپلو بچو سره سره دغسې یتیمانو ژوند جواک هم په خپله ذیمه واخلي. دوستانو تمهید مطلب مدا و چې دا دنیا ځان دپاره نه ده، دا دنیا کې به مونږ ژوند کوو د نورو خلکو لپاره، او نورو خلکو کې یتیم ډېر حقدار دی. خیبر پاس میشن روان دی، 31 جنوري ده، او لنډی کوتل کې یخ موسم دی. طارق جمیل را سره دی، د مزري نه یتیم دی. مخکې به میاشتې ول ورکولې 14000 روپۍ. یا لاهور والا چې کم کس دا سپانسر کړی هغه وی چې 40 اکړه ولا. طارق جمیل وخت دا 40000 روپۍ، او دا راته وایي چې څنګه یې؟ ښه یم. وخت یې راګي سویمه میاشت وه؟ ده دا دویمه. نه دویمه نه، ده پایله شل شوې، او دینه مخکې 14000 وې. دا پایله دینه پس په څو روپۍ ملاوږي؟ 40000 ملاوږي. سبق ته ښه روان دی؟ کور کار پیشي ته شی پیخلې یار سم پشي سوزي وار څه پوری. ماشاءالله ماشاءالله. بس انکل ته دعا وکړه مونږ ته موکړه. الله ای رو جوړ را لی، الله ای جگانه مور نه بچ کا وال. آمین آمین. ماشاءالله بچه څومره تکړه دی، ګورا ګورا بچه څومره تکړه دی. دا ما تمهید یې رونی و، دا اور یې رونی و. ماشاءالله ماشاءالله لوی سړی شي. ځه بچه کور ته لاړ شه، ځان له سامان ویسه. په دوستانو یتیم دعا نه پس راحت بچه دعایی، مونږ ګناهګارو وسه دعایی، او د دعا به رب اوري. لاهور والا کس دعا وکړه چې خدای جهنم اور نه بچ کا، خدای زمونږ ټول جهنم اور نه بچ کا. آمین ثم آمین. خوشاله اوسه.